Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, nan zamung kam topic chi kam de aga the unit number 2 sense organ chi kam de human eye aga topic de zamung no mung ta pata lagi chi human eye mung sara consist ta pa yo eye bal bane which is hollow and spherical body os da mung sara chi kam insani star gara da mung sara da yo eye bal pa shakal bane wi او دا موږ سره پروټیکټ کیږي په سبانه زمنګ د سترګې دا پردانه نه چاغي ته موږ سوایو آیلډ بیا موږ سره چې زمنګ دا کم استرګر دا موږ سره په دریو لیئرز باندې مشتمل وي په کم کم باندې اغه کډوم باندې دی سکلیروټیک دوی موږ سره دی کورایډ او دریم نمبر موږ سره دی ریټینا نو سکلیروټیک چې کم لیئر دی دا موږ سره اوټر موست پارت دی دا پا آی او دې کې دا موږ دې ته موږ وایټ اپ آی هم وایو ځکه چې دا زموږ د سترګې چې دا کم سپین لیئر دی دې ته موږ څه وایو سکلیروټیک وایو دا موږ سره چې زموږ د سترګې دا کم سینسیټیو پارټس دی لکه کورایډ شو ریټینا شو د دې پروټیکشن کوي بیا دا پارټ چې کم دی دا موږ سره داسې اوبور شوي وي پیش وي بهر طرف ته روتي وي او په دې باندې موږ سره یو ټرانسپیرنټ شانډ سټرکچر وي چې هغې ته موږ څه وایو کورنیا کورنیا منګ سره بیا د کورنیا نشاته منګ سره یو کلر شان ایریا وی چې اغه ته منګ سوایو آیرس وایو دا آیرس په ذریعہ باندې منګ سره د دسترګې کلر معلومیږي چې آیا د سترګې تور را شنه را خړه را نو دا آیرس په ذریعہ باندې آیرس منګ سره یو کلر ایریا وی داغه په ذریعہ منګ سو په جنگلو کولی شو چې د سترګې کلر څنګه دی بیا په دې آیرس کې کتا سو وګوره نو منګ سره یو نری شان ډاټ شان دغه وی یو وینډو شان وی چې په هغه په ذریعہ دا لایټ چې کم منګ د یو شیز نه ریفلیکټ شوی وی هغه لایټ د منګ سترګې ته چې کم دی ریټینا تر رسی نو هغه د دې پیوپل په ذریعہ باندې راځي نو دا پیوپل سره دا منګ سره دا لایټ څه کوي کیپچر کوي بیا موږ سره چې دویم کمپارټ دی د بیا د دې پیوپل نشاته موږ سره یو لینز اټیچ وي چې هغه موږ سره دغه لایټ څه کوي فوکس کوي په څه باندې په ریټینا باندې بیا دویم نمبر لیئر چې موږ سره کم دی هغه موږ سره دی کورایډ نو د کورایډ دا موږ سره میډل لیئر دی د سترګې او دا موږ سره بلیک ان کلر وي پیش وي او دا موږ سره پیلډ وي د بلډ ویسن نه دې کې موږ سره صرف بلډ ویسل وی چې په هغه کې څه اکسیجن وی او چې کم نیوټرینټس وی د آی لپاره چې کم خوراک وی هغه څه دا موږ سره څه کوي سترګې تر را رسېږي دا کورایډ په ذریعہ تر نمبر پارټ چې موږ سره کم دی هغه موږ سره دی ریټینا نو ریټینا تاسو وګورئ ریټینا موږ سره د ټولو نه انر موست او سینسیو پارټ سینسیټیو پارټ اف آی دی موږ سره چې دا سترګې د ټولو نه نازک او حساس ځای چې کم ځای کې سینسری سیلز موجود وي او امیج او ابجیکټ جوړیږي دې ځای کې موږ سره د سترګې باندې امیج جوړیږي هغه انورټډ امیج موږ سره دلته کې جوړ شي او دا موږ سره سو د اپټیک نرو په ذریعہ باندې سو دغه چې کم سینسری سیل دغه امیج جوړ شي وي هغه موږ سره سو برین ته لاړ شي او موږ د سینسیشن اف امیج موږ سره هغه امیج ښکار شي نو دا درې واړه موږ سره اکثری ټاپکس دي دسو مین دغه دي پارټس دي د آی هغه کې موږ سره رومانی سکلیروټیک ته دویم موږ سره کورایډ دی او دریم موږ سره ریټینا را نو ګوره هیومن آی کنسیست اف ان آی بال وچ از هالو اینڈ سپیریکل باڈی دی آی بال از پروټیکټیډ بای آی لیډ څنګه چې ماته ستوې چې زمونږ د سترګ سره دا د یو بال په شان وی پېښ وي او دا موږ سره هالو وی کوکله وی او یو سپیریکل ګول شان شیپ ته دی آی بال از پروټیکټیډ بای آی لیډ او زمونږ دا کم سترګه چې کما ده دا زمونږ د دې سترګې په پردې سره نری دې ته آیلډ وای د سترګې په پردې سره دې سره پروټیکټ کیږي بیا موږ سره چې کم دي د سترګې ماته اوس ته چې مین درې پارټس دی یو سکلیروټیک دی دویم کورایډ دی او ترډ نمبر موږ سره دی ریټینا نو سکلیروټیک لیئر موږ سره څه کار کوي دا موږ سره اوټر موست او وایټ پارټ دی موږ سره چې د سترګې ټولو نه بهرنی حصہ او دغه سپین چې کم دي زمونږ د سترګې دغه ده بیا دا عمده پارټ چې کم دی د د کار صرف دا وی چې د موږ سره دا انر پارت چې کم سینسیټیو پارت ته هغه موږ سره څه پروټیکټ کوي سیکنډ نمبر بیا دا دغه چې موږ سره چې دا کم دا وایټ پارت د سترګې سکلیروټیک دا او بار شوی وی بولجز اوټ شوی وی فارم یو موږ سره یو بل سټراکچر جوړ کړی چې هغه ته موږ سوای کورنیا کورنیا زموږ په دې سترګې چې دا نری شان جلې موږ وینو کنه دا ټرانسپیرنٹ شارټ ټرانسپیرنٹ موږ هغه اوبجیکټ سوای چې دا غینه موږ سره لایټ پاس کیږي بیا دا دین شاته موږ سره ماته واستو چې یو آیرس وی آیرس موږ سره د سترګې دا کلر دا تور شان ټاکې شان یا تور یا
باز حلقو تور وی دا باز حلقو گرین وی نو دا مونږ ته سو آئرس وی او بیا په دې آئرس کې یو سمال شان او اوپننګ دی چې هغې ته مونږ څه وایو پیوپل وایو پیوپل په ذریعه مونږ سره دا لایټ دنده انټر کیږي سترګې ته بیا د دې د پیوپل نه شاته مونږ سره یو لینز اټیچ شوی وي چې هغه دغه لایټ چې کوم دی دا فوکس کوي په څه باندې په رټنا باندې زمونږ چې کومه انټرنل آی ده دویم نمبر پارٹ چې ما تاسو ته کوم وی چې کورایډ دی هغه دې نه پس راځي دا مونږ سره میډل لیئر دی دا مونږ سره بلیک ان کلر وي او دا مونږ سره د سنه پیلډ وي دا مونږ سره وي په څه څه باندې دی کې مونږ سره بلډ ویسلز وي او هغه کار صرف دا وی چې زمونږ سترګې ته کم اکسیجن وي او نیوټرینټس وي هغه څه دې سترګې ته رارسي تر نمبر پارٹ چې کوم دی هغه مونږ سره دی ریټنا او دا مونږ سره انر موسٹ اینڈ دی موسٹ سینسیټیو پارٹ آف دی آئی پیشوی امیج آف آبجیکٹ فارمڈ ہیئر بیکاز سینسری سیل پریزنٹ ہیئر آپٹک نروز آر کنیکٹڈ ٹو ریٹنا وچ ٹیک سگنل ٹو دی برین اوس گو رہتا سو تمو وچ سنگا زمنگ دا ریٹنا چے کما دا دستر گرا ٹولو نا حساس ایریا را دا گزے کی امیج فارمڈ کی گی بیکاز زکا چے ال تک من سرا سینسری سیل موجود وی او دا سینسری سیل سری دا سرا کنیکٹ وی آپٹک نروز کم چے اعصاب چشم دی اگے سرا کنیکٹڈ وی او دا من سرا دا سگنلز چې کوم دی دا برین ته اوړي او د دې په ذریعه باندې موږ سو ایمیج لیدی شو. تھینک یو.